شپږم ټولګي پورته د نجونو د زده کړو لپاره اونیزه خپرونه. سلامونه او نیکې هیلې مې ومني درنو زده کوونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به یاست او وخت به هم تر دې مهاله په خیر رسولی وي. تاسو ټولو ته د 12م ټولګي تاریخ مضمون اتم لوست ته راغلاست وایم. هیله ده چې نن ورځ هم د لوست اخرنۍ شیبو راسره ملتیا وکړي او د نن ورځې د موضوعاتو څخه ګټه واخلي. نن مو لوست د تېرې ورځې د لوست په ادامه د بحران پای او د قدرت د ټینګښت په هکله دی. په تېر لوست کې اخرنۍ موضوع مو د حبیب الله خان د واکمنۍ په هکله وه او نن هم راځو چې څه ډول دغه بحران پای ته رسیږي او قدرت څه ډول یو ځل بیا ټینګېږي په دغه افغانستان کې. د حبیب الله خان کلکاني نه میاشتې واکمنۍ په دوره کې کابل د هرې خوا څخه خراب او زیانمن و او دغه نه میاشتې زموږ هېواد په یو ډېر بد حالت کې و. د افغانستان خلک د دغه نظام څخه ډېر ناراضه وه او دوی د یوه مثبت بدلون لپاره تیار وه چې دوی په ژوند کې د دوی په نظام کې یو مثبت بدلون راسي. هم هغه و چې بیا محمد نادر خان د سویل ختیځې جبهې د فاتحینو او ترڅنګ یې د اماني دورې د سپهسالار د خلکو په مرسته او همکاري سره د اکتوبر میاشتې په 15 تاریخ 1929 کال کې کابل ته راننوځي او د سلام خانې ماڼۍ ته راځي. هلته ځینې د کابل معززین مشران قبایلو استازي هم هغه مهال موجود و او محمد نادر خان په یو وینا کې هغوی ته داسې وایي چې د الله جل جلاله په فضل سره زه خپل ارمان ته ورسېدم. زما هیله او زما ارمان د هیواد خلاصون و او دا دی زه نن ورځ ما دغه هیله پوره شوه. زه د قدرت هیله من نه یم، یوه لویه جرګه جوړوم تر څو هلته خلک خپل مشر وټاکي. په دغه حاضرینو کې په یو غږ سره وویله، په لوړ اواز سره وویل چې لوی جرګې ته اړتیا نشته، تاسې زموږ پاچا یاست. د مجلس ځینې نور غړو بیا ویل چې په دې غونډه کې د پخواني لوی جرګې ځینې نور غړي هم شته، څنګه چې هغوی د سپهسالار څخه غواړي چې د پاچاهي تکلیف قبول کړي او په دغه وخت کې حضرت مجددي یا نور المشایخ د نادر خان پر سر باندې پټکي یا لونګۍ ږدي او د تاج او جوغې په ډول سره ږدي چې محمد نادر خان هم په دغه ډول سره د افغانستان پاچا کیږي. د محمد نادر شاه د پاچاهي دوره بیا د امان الله خان او د کلکاني حبیب الله د دواړو پخواني دورو سره ډېر توپیر درلودی. دغه دوره نه د امان الله خان د دورې د لویدیځ ژوند او تهذیب په څېر نه هم د کلکاني حبیب الله خان د دورې په شکل باندې د مدنیت دشمنه وه چې مالیات او دولتي عایدات خلکو او بیت المال یې سپاهیانو ته ورکوي چې د نادر شاه د پاچاهي پر وخت باندې بیا بنسټیز اصلاحات رامنځته شول. د کابل طبي ښوونځي چې وروسته د محمد ظاهر شاه په وخت کې د پوهنځي په نامه باندې ارتقا پیدا کړه، د کابل ادبي انجمن رامنځته شو. کلنۍ چې د پاچا د نوښتونو څخه و هغه چاپ شو او په خپل پاچا به د مطبوعې د کارونو څخه څارنه کول او په دې وخت کې ډېر بنسټیز کارونه ترسره شول په نظام کې. محمد نادر شاه او ترڅنګ یې صدر اعظم محمد هاشم خان د هر څه څخه مخکې دې ته متوجه وه چې د دیني علماو سره نیکې اړیکې ولري، د هغو سره ښې اړیکې ټینګې کړي، ځکه هغوی په دې باندې پوهېده که چیرې د دیني عالمانو سره منفي چلند وکړي نو د ځان د منځه وړلو حکم لري. یعنې دیني عالمانو سره ښې اړیکې درلودل د دې د واک د ټینګښت سبب هم کیږي. نادر شاه خپله یو باکلتوره شخص و او په همدې توګه د غوښتل چې هغه زیانونه چې هغه په مخکیني دوره کې د کلتور په برخه کې رامنځته شوي وه یا کلتور ته زیان رسېدلی و هغه زیانونه لرې کړي او په دې برخه کې ځینې خدمتونه هم د وکړل. د هغه د کلتوري کارونو څخه یو دا و چې د پخپله د زده کوونکو په سینې باندې مډال لګوي او محمد نادر شاه د خپلې پاچاهي په 4 کالو کې په دې باندې وتوانېدي هغه بحران چې هغه په افغانستان کې رامنځته شوی و هغه پای ته ورسوي او دولتي واک هم ټینګ کړي او واحد مرکزیت رامنځته کړي یا مرکزي قدرت رامنځته کړي چې بالاخره بیا محمد نادر شاه په 1933 میلادي کال کې د نومبر د میاشتې په 8 تاریخ باندې زده کوونکو ته په چمن کې کله چې مډالونه د ورکول د عبدالخالق په نامه د محصل د توفنچې په ډز باندې وژني چې په همدې توګه د نادر خان هغه 4 کلنه د واکمنۍ دوره پای ته رسیږي. راځو د اصولنامو ترتیب او تدوین ته.
کله چې محمد نادر شاه واک ته ورسېدی او د هیواد چارې د په لاس کې ورکول سوې، نو هیواد بحراني او داسې حالت درلودي چې هلته قانون پکې یا په دغه هیواد کې قانون نافذ نه و، هیڅ قانون شتون نه درلودي. هماغه و چې د هیواد د قانونیت په فکر کې سو چې قانون رامنځته کړي او په همدې باندې محمد نادر شاه په دې باندې پوهېدی تر هغه چې یو هیواد د قانون پر بنسټ باندې ولاړ نه وي، تر هغه وخته پورې دغه دولت نه یوازې دا چې د هیواد یا دغه دولت پایښت نه لري، بلکې د هیواد شتون سره د هیواد شتون هم د خطر سره مخامخ کیږي. او نادر خان په هوښیارۍ سره د قوانین چې هغه قوانین چې د امان الله خان په دوره کې د نظام نامې په نامه باندې یادېدل، هغه کې لږ تفسیرات اضافه کړل او هغه په لږ تفسیر سره د اصول نامې په نامه باندې نافذ کړل. یعنې مخکې دغه قوانین د امان الله خان په دوره کې د نظام نامې په نامه یادېدل، بیا وروسته نادر شاه په دغه قوانینو کې ځینې تفسیرات اضافه کړل او هغه ته د اصول نامې نوم ورکړي. د دولتي شورا پر ځای باندې ملي شورا او د داعیانو مجلس په اصول نامه کې داخل سو او همدارنګه اصولنامې هم د ملي شورا انتخابات ترتیب او د دواړه د لوی جرګې غونډې ته په 1909 لوریز کال کې د سنبلې په 28 تاریخ باندې هغه ورته وړاندې کړه او تصویب شول، چې همدغه قانون پر بنسټ بیا د ملي شورا انتخابات په 1910 لوریز کال کې د سرطان په 14 د سلام خانې په ماڼۍ کې د پاچا د خوا څخه افتتاح سو او هیواد یو قانوني پړاو ته داخل سو. زموږ هیواد افغانستان قانون پیدا کړ او نور هر څه د قانون پر بنسټ باندې مخ ته تلل. د هغه ځای چې بیا نادر شاه د دیني عالمانو سره د غوښتل چې نیکې اړیکې ولري او ښې اړیکې د هغو سره ټینګې کړي، نو غوښتل یې چې د دیني عالمانو موقف ته عزت ورکړي او په دې توګه د امر وکړي چې د ټولو اصولنامې په تدوین کې د علماو څخه مشوره باید واخیستل سي تر څو چې قوانین د شریعت سره سم تدوین سي. نو په دغه برخه کې د هغو سره له مخکې مشوره کېدل او محمد نادر شاه غوښتل چې په اقتصادي برخه کې هم قانون رامنځته کړي یا قانوني سیستم عملي کړي چې د هغه په اساس بیا یو شمېر خیبر او یو شمېر خبیر او پوه خلک چې کافي او مسلکي تجربه په دغه برخه کې درلوده، د هلته په دولت کې هغه ته ونډه ورکړه او د کابل، مزار شریف، هرات، کندهار لوی لارې هم جوړې سولې، ځینې شرکتونو ته د فعالیت اجازه هم ورکول سوه. پانګوالو هم پر دولت باندې اعتماد وکړي او په همدې توګه پیسې دوی راکټ شوي پیسې راویستلې، په کار باندې ولوېدلې هغه پیسې چې په دې کار کې د عبدالمجید زبلي وظیفه چې هغه د یادولو وړ ده چې په همدې توګه بیا د محمد ظاهر شاه په دوره کې زیاتره د سوداګري او اقتصاد د وزیر په توګه د دنده ترسره کول. همدارنګه د هیواد په صنعتي کېدو کې هم د ډېر مهم او فعال رول درلودی، زیاتره فابریکې جوړې کړلې، د افغانستان لپاره ډېر خدمتونه در سره کړل او د محمد نادر خان او محمد هاشم خان په ډېرې پاملرنې سره د هیواد هغه زیاتره ویجاړي ترمیم سوې، هغه ځایونه چې مخکې د دغه دولت څخه رامنځته سوي وو په هیواد کې هغه یې ترمیم کړل او د اقتصاد د هیواد اقتصادي په خپلو پښو باندې ودروي او اقتصاد په برخه کې هم پرمختګونه رامنځته سول. ورپسې راځو د محمد ظاهر شاه سلطنت ته چې شهزاده محمد ظاهر څه رقم واک ته ورسېدی. د دویمې نړیوالې جګړې د بحران کلونه او پر افغانستان کې د هغه اغېزې د بحران په له منځه وړلو کې د صدر اعظم محمد هاشم خان دنده او ترڅنګ یې دا چې دغه دولت او واکمني د هر څه ډول پیښیږي راځو وایي. د محمد نادر شاه تر وژلو وروسته کورنۍ شورا جوړه سوه. د اساسي اصولو د مادې د 5مې مادې سره سم محمد ظاهر شاه د نادر شاه زوی چې د 19 کلنو د پاچاهۍ دپاره وټاکل سو او دی واک ته ورسېدی چې د محمد ظاهر شاه د پاچاهۍ په لومړنۍ کلونو کې دویمه نړیواله جګړه پیښیږي او دویمه نړیواله جګړه په 1919 میلادي کال کې شروع کیږي او په 1945 میلادي کال کې پای ته رسیږي چې د دغه جګړې لمبې چې هغه د اروپا څخه راپورته سولې ډېر ژر اسیا او د نړۍ نورو برخو ته هم ورسېدلې. محمد هاشم خان چې ښه تدبیر یې درلودی، نه یوازې دا چې افغانستان یې د دغه جګړې د لمبو څخه وساتي بلکې د اقتصادي احتمالي ستونزو څخه چې هغه مهال اقتصادي ستونزې شاید رامنځته سي، دغه اقتصادي ستونزو څخه هم افغانستان وساتي. د اقتصادي ستونزو سره سره یې ډېر اسعار ذخیره کړل چې وروسته بیا په پروژو کې د هغه څخه کار واخیستل سو او د افغانستان اقتصاد یې د کمزوري څخه وساتي. دویمې نړیوالې جګړې بیا د اقتصادي پلوه هم پر افغانستان باندې منفي
اغیزې وکړلې پر شوروي اتحاد د المان حمله، د بحر الکاهل پر سیمه باندې د جاپان حمله، او په پایله کې د افغانستان سوداګریزې اړیکې محور اروپایي او ترڅنګ آسیایي هیوادونو سره د جګړې په ساحه کې کومې اړیکې چې وي هغه قطع سولې. د افغانستان او شوروي اتحاد سوداګري اړیکې چې دوی درلودې هغه سوداګري ټیټې کچې ته راورسېدل او یوازې د هندوستان یا برتانوي هند سره سوداګري دوام درلوده. ترڅنګ وارداتي توکو د کمۍ له امله هم د خوراکي توکي بیې ډېرې لوړې سولې او په دغه کلونو کې د 4 څخه تر 15 چنده پورې بیې لوړې سولې. دولتي چارواکو هم د خوراکي او صنعتي توکو د ګرانۍ مخنیوي او دا چې بیې کنټرول کړي او بیې تنظیم کړي د دغه لپاره یې ډېر کلک تدبیرونه ترسره کړل او ورپسې 15 کلن لومړنی پلان جوړ شو. راځو لومړنی 15 کلن پلان ته چې محمد ظاهر شاه د سلطنت په لومړي وخت کې محمد هاشم خان د صدارت چارې دته ورسپارل شوې وې. د هغه د غوښتنې د مخې دغه مقام څخه بیا د استعفا ورکړه او د هغه څخه وروسته د کشر ورور سپاسالار شاه محمود خان صدارت ته رسیږي. بیا هغه 2 کاله وروسته د ناروغۍ له امله استعفا ورکړه. له دې وروسته بیا علي حضرت محمد ظاهر شاه د خوا څخه د هغه د اکا زوی سردار محمد داود خان د سردار محمد عزیز خان زوی د صدارت مقام ته ټاکي او محمد داود خان بیا غوښتل چې افغانستان د سیاسي اقتصادي او ټولنیز اړخ پر خپل پښو باندې ودروي او هغه تولیدي او اقتصادي موسسو د پراختیا او پرمختیا په برخه کې ډېرې هڅې وکړې. د لومړی 15 کلن پلان جوړ کړي او دغه پلان یې په ډېر ښه توګه سره سرته ورسوي. دویم پلان یې بیا په 1916 میلادي کال کې تر لاس لاندې شو او پر هغه باندې کار شروع کړي. په لومړي اقتصادي پلان کې پرمختیایي بودیجه په اصلي کارونو باندې ولګول شو. مثلا د برښنا د تولید کار په دغه محل کې شمخته ولاړې. د سړکونو جوړول هم پیل شول. د کابل کندهار سپین بولدک ترمنځ سړکونه جوړ شول. د کابل تورخم قزل قلعه د سالنګ تونل کندهار هرات او کشک نخود سړکونه هم په همدغه پلان کې یا د همدغه پلان سره سم جوړ. د دې ترڅنګ د نفت او غازو د منابعو استخراج په د هیواد په شمالي برخه کې پیل شو. د ډبرو سکاره په پوره اندازه سره تولید شول. د صنایعو په برخه کې د مزار شریف د سریف د فابریکې تولیدات په کال کې 100,000 ټنو ته رسیدل او د غوري سیمنټو فابریکه هم جوړه شوه. په دغه مهال کې د موټرو د ترمیم زیاتره دستګاګانې د هیواد په مختلفو برخو کې جوړه شولې چې بیا دلته موټران وروسته ترمیم کېدل او د دې ترڅنګ د کابل د جنګلک فابریکه هم داسې کمپلیکس و چې هلته نه یوازې دا چې لوی ماشینونه دوی ترمیموله بلکې د نصبولو چارې د همهغه ماشینونو د نصبولو چارې هم دوی سرته رسولې. یعنی دغه فابریکان نور هم پرمختللي سول او ترڅنګ د ننګرهار پروژې ته هم زیاتره پاملرنه وسوه چې هغه بیا وکولای سوی د تولیداتو کچه یې لوړه سي او په ټول ژمي کې د هیواد اکثرو سیمو ته میوې او سابه ورکول. په دغه ډول سره د لومړنۍ اقتصادي پلان داسې پای ته ورسېدی چې دغه ټول کوم کارونه چې موږ دلته ویل چې لارې جوړې سوې، سړکونه جوړ سوه، د برېښنا توربینونه جوړ سوه، د نفت او ګازو په برخه کې هم کار وسو، فابریکې جوړې سولې او دغه ټول د محمد داود خان د لومړی اقتصادي پلان سره سم وو. مګر د محمد داود خان د دویم اقتصادي پلان د وخت کموالی او دا چې هغه مهال ځینې ستونزې رامنځته کېږي نو نسي کولی چې دغه د اقتصادي پلان عملي کړي. وروسته بیا محمد داود خان مستعفي او په دې توګه د هغه د صدارت دوره پای ته ورسېدل او محمد داود خان وتوانېدی چې خپل لومړنی 15 کلن پلان په بریالیتوب سره او په ډېر بریالیتوبونو په لاسته راوړلو سره دغه خپل لومړنی اقتصادي پلان عملي کړي. نو د نن ورځې درس مو همدومره وو. په دې هیله چې تر دغه وروستنۍ شېبو تاسې راسره مل پاتې سوي اوسئ او د هرې موضوع څخه چې موږ دلته ولوستل تاسو به ورڅخه ګټه اخیستې وي. درنو زده کوونکو د نن ورځې درس پر همدغه ځای باندې پای ته رسوو. تر راتلونکي درسه پورې چې بیا هم د یوې بلې نوې په زړه پورې موضوع سره ستاسو درانه حضور ته حاضرېږو. تاسې ټول په لوی مهربانه رب سپارم. ښه وخت ولرئ. ښې چارې.